د دې حالات دا دي چې لکه موږ ماشوم ته ویکسین ورکو نو هغه ماشوم بیا بې وخته بالغ شي او ادب نه کوي دغه ټو یا دویمه کورنۍ چې کومه ده هغه وایي چې دا موږ سره جنکۍ دی دا بیا بې وخته بالغېږي او دوی ادب نه کوي دغه ټو کنسل یې زده کوي او لکه هغه اسلامي دغه چې کوم دی او دا اسلام کې ناروا دي د ویکسین. مونږ خو قایل کوو چې یاره مونږ سره زه خپله دا ماشومه ځان سره ګرځوم بعض وخت چې دی مونږ ته دي ووایي چې تاسو د خپل ماشومانو له ویکسین ورکوئ مونږ د هغې په مخکې دي ته زه کترې ورکوم څه ورته یم دا وګورئ ولې دا مونږ څه کافران خو نه یو یا دغه نه یو چې څنګه زمونږ خپل ماشومان دي داسې زمونږ دا ماشومان هم دي خو دا د پولیو یو لا علاجه مرض دی او داسې مرض دی چې هغې کې فالج راځي په ماشوم باندې نو مونږ ورته دا خبرې وکړو خو بیا هم هغې چې دی نو خپل دغه کوي زمونږ هغه نه مني. چې زما خو رضوان الله نوم دی او فیروزپور اوسېدونکی یم او بس تاسو پولیو هله راغلي خو دوی وایي چې یاره یو ماشوم پولیو نه پاتې زما زوی دی اوس شوی دی خو هغه په کور کې شته دی نه چېرته تللی دي او بس باقاعده خو مونږ ټولو له کړي دي خو دا وایو چې مونږ چې یاره د پولیو کوو خو د دې په هغه مونږ نه پوهېږو چې یاره دا څه دپاره دی او څه له نه یې باقاعده د دې د وجې بیمارۍ نه ښه سیوا شوي دا نه چې نشته دی بس هغه هم د الله نه مخنی خو لکه دې فایده دوی تاسو وایي چې یاره د معذور او د هغه مغه د وجې د دې لپاره دا پولیو که نه خو مونږ وایو چې یاره د بیمارۍ نه ډېرې سیوا شوي دي که نه باقاعده ټیکې هم شوي دي هغه دغه واله ټیکې هم وشولې خو هغې باوجود هم بیمارۍ نه کنټرول کېږي که نه نو مونږ وایو چې یاره دا څه فایده مونږ ته پکې ظاهري نه ښکاري که نه او دوی وایي چې یاره دا د دې دپاره یې که نه نو باقاعده چې مونږ ووایو چې یاره نیک خو زنانه کور ته راغلي بس کوي یې که نه کړي دي یاره دا مونږ خو دې د وجې دا وایو که نه چې د دې فایدې مونږ ته پته نشته که نه خو لکه بس هسې ووایو چې یاره میچ میچ او بیا کور ته زنانه چې راشي بس اچولي که نه خو لکه ظاهري مونږ د دې په فایده نه پوهېږو چې یاره دې څه فایده ده.